Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh yo sul biata so tolo ta pa prime career coaching academy official youtube channel ta paratak bande khush amdeed har kale nan zamun topic che kama de aga ke todre oscilloscope te de de namak kemunga pa class 10 physics ki unit number 16 introductory electronics da de pa bare ki mukhabari kadi di thermonic emission pa bare ki aw da gashan داغین بس چکو منور الیکٹران گن او داغی چکو ما ڈیفلیکشن سیسٹمزو داغی پا بارے کے موقع بری کردی دی نن کی توڑ رے اسیلسکوپ کی توڑ رے اسیلسکوپ بچے دا یاد خبر دا خبر دن سر یادو ساتی چی داغم داغ الیکٹران گن دے پا دیکی دنن آکم کنسپٹ چکو ممون پا الیکٹران گن چپٹر ٹاپک کی کڑے دے هم دغه کانسپټ دی خو دا الکترون ګن په دې کې په دې ځای کې موږ به په یو ویکیوم دې کې به بندو او دې ته به مخکې سکرین لګو چې دا الکترون ځي په سکرین باندې لګي دا په سپارکینګ کوي او بیا به دغه الکترون چې کومه دي مختلف قسمه ویوز دا به موږ ته راکوي په دې سکرین باندې او موږ به د دې ابزرویشن په اسانه سره کوو نو راځو الیکټران ګن دپاره تاسو ټول لاړ شئ زموږ پریویس چې کومه لیکچر دی الیکټران ګن باندې هغه وګورئ او چې هغې باندې تاسو پوه شوئ نو هغې نه پس به تاسو په کتور اسیلسکوپ یعنې سیارو باندې بالکل په اسانه سره سکېږئ پوهېږئ به نو راځو خپل ټاپک ته بچې په سیارو کې موږ د الیکټران ګن د دې خبره به خامخا کو په دې باندې لږ نظر اچوو مونږ دا ویلیو چې دلته مونږ سره کیتوډ دی او دا ټنگسټن فلمنٹ چې کومه دی یا فلمنٹ دا دې ته مونږ اٹیچ کړی دی 6.3 ولټ ته مونږ ورکړی دی تقریبا 600 مل امپیر کرنٹ په دې کې پیدا شوی دی ټنگسټن فلمنٹ چې کله هیټ اپ شو الیکٹرانز ایمیشن چې کومه دی سٹارټ شو په دې سلنډر کې تاسو ګورئ دا کیتوډ دی ځکه چې دا ما نیگیټیولی دا سوري ما نیگیټیولی دا چې مونږ دا ما سره کړی دی ما چارج کړی دی ٹھیک شو اوس کچره مونږ د غوړو چې د الکترون ایمیشن د مونږ تیز کو زیاتې کو نو په کار دا چې دې ته مونږ د بیریم یا د سترونټیم اکساید چې کومه د کوټینګ ورته وکړو اوس دلته چې کومه دا کنټرول ګریډ دی دا نیگیټیولی چارج دی او دې کار دا چې دا الکترون چې کوم ایمیټ کیږي د دې کنټرولینګ بیا دا چې کومه اکسلریټینګ انوډ دی پازیټیولی چارج د دې کار دا چې الیکټران لسه ورګي یو چپا د تیزی او په دې ځای کې موږ سره بیا فوکسینګ انوډ دینو په دې کې بیا ما تاسو ته ویلیو چې په دې کې د پازیټیولی چارج خو دلته موږ الیکټریک فیلډ هم دې ته دې کې لګولې ټیکټو ډیفلیکشن سیستم او میګنیټک فیلډ یعنی بی فیلډ دلته چې کومه موږ سره کړې دا موږ لګولې ټیک شو نو سکیږي دلته هاریزنټلی او ورټیکلی چې کومه دا کم دا الیکټرونو بمباری چې کیږي کم دا بیم آف الیکټرانس چې روان دي هول سکرین باندې داسې کیږي دا لګي هول سکرین چې کومه داسې کې دا روښانه کوي خبره باندې پوه شوئ که نه دا الیکټران چې کله دغلته لګي نو الیکټران سپارکینګ کوي او د دې وجه نه ټول سکرین څه کیږي دا روښانه تاسو ته کاری نو راځو سیمپل په دې کې لږ غوندې ماډیفیکیشن چې دلته ورته موږ یو سکرین لګو لکه څنګه نو دلته خو اولنۍ خبره چې دا ټول کومه سیستم تاسو الیکټران ګن ښکاري دا موږ بس کې بند کوو بالکل په ویکیوم کې چې کومه دا موږ بند کوو ٹھیک شو داسې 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 ٹھیک شو او په دې ځای کې موږ دې ته اوس لګو یو سکرین لیټ سپوز ما چې دلته ما سره ده دلته سکرین ما سره سره راغی مین چې کوم موږ سره سکرین راغی هغه دا شو اوس دلته څه کیږي د الیکټرونو بیم خو آلریډي روان دی تاسو دا یې نه چې دلته کنټرول ګریډ خپل کار کوي اکسلریټنګ انوډ چې کوم دی خپل کار کوي او دلته کومه چې فوکسنګ انوډ دی دا خپل کار کوي خو دلته ډیفلیکشن سیستم یعنې دا الیکټرون بیم ورټیکلی او ایز ویل ایز هاریزنټلی چې کوم دی دا څه کیږي دا ډیفلیکشن سیستم چې کوم دی الیکټرو میګنیټک فیلډ د وجه نه کیږي دا الیکٹرانز یو په دی هول سکرین باندې سکی دا لګي خو دی هول سکرین
په کار ته چې دل موږ کوټینګ وکړو بلکې کوټینګ شوی دا کوټینګ چې کوم دی دغلته چې کله دا الیکټران سټرایک کوي خبره باندې پوه شو که نه نو دې چې کومه کوټینګ دا موږ کړی دی نو دا څه شی دی زینک سلفایډ څه شی دی زینک سلفایډ زیډ این ایس نو دا د زینک سلفایډ کوټینګ چې کوم ورکړی دی چې دا الیکټران کړی دی سره لګي بالکل داسې کوي دا سپارکینګ کوي څه کوي داسې سپارکینګ یو شغله کوي شغله ٹھیک شو که نه کومې ته چې موږ پاس پر وایو ٹھیک شو شغله کوي نو د دې شغلو د وجې نه دا ټول سکرین یا کومه چې سپیسیفک پوینټس دي نو داسې کیږي دا بالکل تاسو ته په نظر باندې راځي دا ویزیبلي خبره باندې پوه شوې که نه کومه رڼا چې ښکاري ده ویزیبلي او تاسو ته په سکرین باندې ایمیج په نظر باندې راځي اوس یو سټوډنټ هغه کوشن دا کړی وو چې که چیرې دې کې موږ ډیفلیکشن سیسټمونه لګوو نو بیا به څه کیږي نو بیا به دا الیکټران بیم ډایرکټ ځي او تاسو ته به صرف دا پوینټ روښانه ښکاري دا پوینټ نور ټول سکرین چې کوم رته تاسو به دا بلر بالکل اس قسمه رڼا به په دې باندې نه بالکل میډ پوینټ چې کوم رته تاسو ته برایټ ښکاري خبره باندې ورسېدی اوس په دې ځای کې یو بل غټ کوشن چې ارایز کیږي هغه دا دی چې یار دې سیارو د وجې نه دا خو موږ له کلر ایمیج راکوي څه شی را لکوي کلر ایمیج را راکوي نو کلر ایمیج دلته پرایمری کلرز په باره کې بچې آر جی بی دا فارمولیزن سره یاد ساتئ چې ریډ گرین اینڈ بلو دا پرایمری کلرز دي خبره باندې پوه شئ که نه نو دلته چې کومه لایټ ایمیټ کیږي هغه د ریډ بلو او د گرین رنگ په صورت په منځ په دې صورت کیږي خبره باندې پوه شئ که نه نو کومه رڼاګانې چې په سکرین باندې تاسو ته ښکاري په دې کې د دې درې کلرز ډېر غټ ډېر عام کردار دی د ریډ گرین اینڈ بلو خبره باندې پوه شئ که نه اوس دلته دا خو ټوټل چې کومه ډیزاینینګ وو کومه ټوټل د دې چې جوړښت وو د دې سیارو هغه الریډي موږ ډسکس کو خو دلته زه دې ته ویلی شم چې دا ما سره یو الیکټرانیک ټیسټ انسټرومینټ هم دی څه شی دی الیکټرانیک ټیسټ انسټرومینټ electronic test instrument was electronic test instrument دا ولې دی غټ کوشن خو دا دی ګوره یو خو چې کومه دلته مونږ ابزرویشن کوو نو مونږ په ویو فارم کې کولی شو په کوم فارم کې کولی شو په ویو فارم کې مونږ کولی شو دا چې کومه په دې مین سکرین لیټ سپوز دلته ویمه چې دا ما سره سکرین دی دا ما سره سکرین دی کومه چې سیارو تاسو دې ته ویلی شئ دا تاسو په لیبس کې کتی شئ سیارو سکرینز دي ما سره نو لیټ سپوز ویمه چې په دې یو سکرین باندې ما سره چې کومه د ویو داسې دی ګورئ داسې ٹھیک شو دې ته وایي سټرایټ ویو څه ورته وایي بالکل سټرایټ روان دی خبره باندې پوه شئ که نه بل چې کومه دی په دې سکرین باندې ما سره ویو څنګه وي ویو ما سره داسې ٹھیک شو داسې دې ته څه شی ودې ته وایي ساینوسایډل ویو خبره باندې پوه شوې او بل چې کومه دی بل سکرین باندې ما سره ویو داسې ٹھیک شو داسې دې ته وایي سکوئر ویو او بل سکرین باندې لیټ سپوز ما سره چې کومه دی ویو داسې دې ته وایي ساټوت ویو نو دا کومه چې څلور مختلف قسمه ویوز دي نو دا موږ د سیارو یعنی د تورډ رې اسیلسکوپ په سکرین باندې د دې ابزرویشن ډېر په اسانه سره څه کوی شو مشاهده د دې کولی شو خبره باندې پوه شوې که نه اوس په دې ویو فارم کې دا موږ ته د انسټرومینټ چې کومه الیکټریکل انسټرومینټ دی نو دا موږ ته څه راکوي دا موږ ته سیګنلز راکوي او سیګنلز چې کومه د ویو په صورت کې یعنی یا په دې صورت کې راکوي یا په دې صورت کې راکوي یا په دې صورت کې یا په دې صورت کې او د دې سیګنلز موږ ته دا پته لګي که چیرې دا پیټرن د دې سیګنلز د دې ویو ریګولیټي خبره باندې پوه شئ کې ریګولیټي یي نو موږ به دا وایو چې په دې الیکټریکل انسټرومنټ کې وولټیج فلکچویشنز یا ټربل شوټ چې کوم پرابلمز دي دا نشته خبره باندې پوه شئ که نه دا نشته نو د دې مطلب دا دی
چې د دې په مدد سره موږ د یو الیکټریکل کمپوننت په باره کې چې کوم موږ دې ته اټیچ کړی دی موږ مختلف قسمه معلومات د دې کولی شو لکه د وولټیج فلکچویشن دغه شان نور ټربل شوټ چې کوم پرابلمس دي او بل اهم خبره چې د دې ویو چې کوم سایکل دی د دې دغه چې کومه دی څه شی ورته وایي ویټ چې کومه دی موږ زیاتولی کمولی شو لکه لټ سپوز موږ چې موږ ویو دومره پیدا کوو یا یې چې کومه دی دومره پیدا کوو یا یې داسې پیدا کوو خبر باندې پوه شوئ که نه نو سپیسیفک بټن په کې لګېدلی تواهی را تواهی او چې څومره تاسو ته ریکوایرډ دي هغومره چې کومه دی د دې سیګنل تاسو څه کولی شئ دا په سکرین باندې تاسو ته نمودار کېدای شي په عمره سایز کې اوکے بل د دې استعمالات ډېر زیات دي بیا چې د دې سیارو یوز استمونږ سوچو که نه دا انتہائی زیات دي او ډېر په اهمو اهمو ځایونو کې چې کومه دی دا مونږ چې کومه دی استعمالولی شو ٹھیک شو لکه دلته د مدد سره د ټول نه اهمه خبره چې زه تاسو ته وکړم که نه چې کومه شارټ انټرول آف ټایم دی څه شی دی شارټ انټرول آف ټایم لکه دې په مدد سره مونږ څه کولی شو دا میر کولی شو څه کولی شو دا میر کولی شو لکه څنګه زه به تاسو ته یو اسان مثال درکړم چې په کرکټ کې کچری دا بال ایج شي دا کیپر نو چې کله مونږ دا شارټ ټایم انټرول چې کومه دی که نه دا نپ کوو نو آیا مونږ دا ډیسیژن نه شو اخیستی داسې په یادو باندې چاې دا ایج شوی دی که نه دی نو تاسو ته به په کې توډ یا په سکرین باندې به تاسو ته داسې ویو پیټرن په نظر باندې راځي که داسې نو مطلب دا چې بال د بیټ سره لګېدلی دی او آفټر دیټ کیپر سره اخیستی دا کیچ کړی دی خبر باندې پوه شوئ که نه نو دلته شارټ انټرول آف ټایم دا دلته چې کومه دا ډیسیژن د څه د وجه نه پاسیبل شو بیکاز آف سیارو کې توډ اسیلوسکوپ ته وجې نه او دغه شان د الیکټریکل اکویپمنټ په باره کې خو آلریډي ما تاسو ته خبرې وکړې چې په دې کې وولټیج فلکچویشنز یا نور داسې ټربل شوټ چې کوم پرابلمس دي دا په کې راځي نو دا هم موږ د سیارو په مدد سره څه کولی شو په اسانه سره ناپ کولی شو او دغه شان چې کومه نیو سرکټ موږ ډیزاین کړو خبره باندې پوه شئ نو که چېرته د دې په ډیزاین کې چې کومه دی څه شی څه ایرری څه شی څه ایرری یا چې کومه دی وولټیج لیول د دې خرابي یا چې کومه دی دا څه الیکټریکل نایز په دې کې راځي خبره باندې پوه شئ که نه نو د دې ټول چې کومه نشاندهي دا موږ په سیارو باندې څه کولی شو ډیټیکټ کولی شو خبره باندې پوه شوئ نو څنګه چې ما تاسو ته خبره وکړه چې پخوانی ټلویژنز چې کومه دي ټي ویز یا دغه شان کومه د ډیسک ټاپس چې دي که نه ډیسک ټاپس په دې کې چې کومه دی دننه دا سیاروز چې کومه دی داسې شوي دي دا لګېدلی دي په دې کې الیکټران په تیزۍ سره ځي او دلته چې کومه سکرین دی کومه فاسپر کوټنګ چې کوم په دې شوی دی دا الیکټرانس په دې باندې لګي او داسې کوي دا سپارکینګ کوي خبره باندې پوه شئ که نه دا کومه سپارک چې کوي دي تاسې شوی دی ته وایي پیکسل څه ورته وایي پیکسل خبره باندې پوه شئ که نه او پیکسل دا یاد وساتي چې دا یو پکچر ایلیمنٹ دی خبره باندې پوه شئ لکه تاسو به د خلکو نه اورېدلی لکه کیمرې دې څومره میگا پیکسل ده خبره باندې پوه شئ لکه مطلب چې څومره میگا پیکسل مطلب څومره دا اماؤنٹ زیاتېږي دومره دا پکچر چې کوم ریزولوشن دی دا زیاتېږي نو دلته ما سیمپل داسې وکړو چې دلته کومه سپاٹس کومه بلینکنګ دا کوي کومه لایټ دا کوي داسې شری دا پیکسل دی خبره باندې پوه شئ که نه نو پخوانی زمانه کې چې کومه ټی ویزو که نه څه شی وو ټی ویزو دا بلیک اینڈ وائټ زمانه کې ته وایي بلیک اینڈ وائټ ټایم ورته وایي خبره باندې پوه شئ که نه لکه تاسو به د چارلی چپلن چې کومه موویز دي تاسو به هغه کتلي که نه هغه چې کوم مووی هغه کړې دا بلیک اینڈ وائټ کې دا په بلیک اینڈ وائټ کې سمپل تا که ډېر زبردست سټایل کړی خو خلکو ته پته نه لګي ځکه چې ستا ستا به صرف چې کومه دی دوه کلرز په بدن باندې ښکاري یو به بلیک او بل چې کومه دی دا به وایټ به تاسو ته په نظر باندې راځي خو نن سبا چې کومه دور دی هغه چونکې پرایمری کلرز آر جی بی چې کوم دی په باره کې مو خبره کړې ده دا استعمالیږي نو ریډ گرین گرین اینڈ بلو چې کومه کلرز دي
نو د دې د وجه نه تاسو ته څنګه ایمیج کاری کلرفل ایمیج چې کومه ده تاسو ته په سکرین باندې په نظر باندې څه کېږي دا راځي اوس کوشن دا چې دا درې کلرز را پیدا کېږي څنګه ګوره د ریډ دپاره جدا سیارو سوري جدا سیارو بالکل د ګرین دپاره چې کومه دی جدا چې کومه الکترون ګن دی په دې کې دا لګېدلې مطلب تری الکترون ګنز چې کومه دی به یک وخت په دې کې څه کوي دا کار کوي سیارو ورته نه شو ویلی موسټ سوټیبل داسې الکترون ګن چې کومه دی دا ورلډ موږ له استعمالول پکار دي نو تری الکترون ګنز چې کومه دی په دې کې څه کوي دا فنکشنلی دا کار کوي او د دې د وجه نه موږ ته چې کومه دی کلرفل امیج دا په سکرین باندې نمودار کیږي یو ډېر عام کوشچن چې یو ماشوم کړی دی هغه دا دی چې ریډ ګرین اینډ بلو سره تاسو خو د پرایمري کلرز خبره وکړه نو پکار ده چې په سکرین باندې موږ ته چې کوم مووی یا فلم موږ ګورو چې هغه موږ ته په ریډ ګرین اینډ بلو کې په نظر باندې راځي نو بچی اولنۍ خبره دا چې دا ریډ ګرین اینډ بلو د دې انټینسټیز کې که موږ فرق لږ ډېر کوو که نه انټینسټیز کله نا کله د ریډ انټینسټی زیاته کړو د ګرین کم وکړو د بلو کم وکړو یا د بلو زیاته کړو د ګرین کم وکړو نو دې انټینسټیز کې چې کوم ویریشن موږ کوو که نه نو اصل کې د دې نه موږ ادر کلرس څه کولی شو ادر ډفرنټ کلرس چې کومه دې نه موږ اخیستی شو جسټ موږ له څه پکار دي چې د دې انټینسټیز کې کومه ویریشن چې کومه دی دا کېږي خبره باندې پوه شئ که نه نو نور کلرز د دې نه په وجود کې راتلی شي ځکه دې ته څه وایي پرایمري کلرز ورته وایي اوکې بل چې کومه غټ کوشچن دی هغه دا ده چې آیا د سیارو په مدد سره موږ چې کومه د ساؤنډ ویوز دی ساؤنډ ویو نیچر به زه ورته زه وایم ځکه چې خو آلرېډي لانګیټیوډنل ویو دی خو د سیارو په سکرین باندې چې کومه دی یو آواز چې کوم مایکروفون موږ لیټ سپوز یا ټیوننګ فوک ته ونیسو نو په سکرین باندې چې کومه موږ ته د دې آواز پیټرن ښایي خبره باندې پوه شوې که نه او دغه شان د دې په مدد سره موږ د یو لاؤډ سپیکر چې کومه ډاینامیک رینج دی که نه هغه موږ څه کولی شو هغه موږ د ویو پیټرن په مدد سره چې کومه دا معلومولی شو خبره باندې پوه شوې که نه نو د ټون چې کومه نیچر دی خبره باندې پوه شي نو د ویو فارم په صورت کې او دا کومه ویو دی ساینو سایډل ویو دی دا موږ ته په دې سکرین باندې څه کېږي په نظر باندې راځي خو دا یاد وساتئ چې د ټیوننګ فوک د وجه نه چې کوم آواز پیدا کېږي دغه آواز چې کومه ویو نیچر دی بس یارو باندې دا ساینو سایډل دی اوس د بل انسټرومنټ نه لکه لیټ سپوز یو میوزیکل انسټرومنټ دی خبره باندې پوه شئ ته باجرا والا ټیک شو کنه پیانو یا ګیټار راوالا یا سیتار راواخله نو د دې په ویو کې چې کومه لپاره راتلی شي نو دا اصل کې چې کومه انسټرومنټ دی د هغې په نیچر باندې څه کوي دا ډیپینډ کوي اوکې ده سو هیله لرم چې د سیارو په باره کې به تاسو لږ ډېر پوه شوي که په دې لیکچر کې کم سے کم سا مسئلہ وی سا مشکل وی ڈیفینیٹلی تاسو کمنٹ سیکشن کې وای او د خپل چینل خیال ساتئ خپل چینل سبسکرائب کړئ او بیل آئیکن ضرور پریس کړئ چې روان ٹیم کې کم نیو اپڈیٹس تاسو ته په ټایم باندې ملاویږي پر لاموس پرم د الله په امان